ستر کے زہر درجے گران بلال زہر درجے زید شام والو تپسل گو او پجڑا یا اللہ محبوب تلیل دنیا یا اللہ محبوب تلیل دنیا سر ستر کے زہر درجے گران بلال زہر درجے بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع جنت ته د تلو لارې درنو اوریدونکو حقیقت دا دی چې پر دې خاورینه ځمکه د انسان د پیدایښت تر ټولو لوی هدف د الله جل وعلا شانه عبادت کول دي لکه څنګه چې الله رب العزت په سورت زاریات کې فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما پیریان او انسانان یوازې د دې لپاره پیدا کړي دي چې زما عبادت وکړي د بل څه لپاره مې نه دي پیدا کړي نو انسان ته ښایي چې پر دغه حقیقت ځان پوه کړي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه د الله عبادت وکړي او په همدې سره د الله جل جلاله تر ټولو غوره نعمت یعنې جنت هم ترلاسه کړي نو له همدې امله ما هم جنت ته د خپلو هیوادوالو د هڅولو په خاطر دا خپرونې شروع کړي تر څو جنت ته د تلو تر ټولو لنډې او آسانه لارې وپیژنئ پرې روان شئ او عمل پرې وکړئ الله ربالعزت به تاسو جنت ته داخل کړي د جنت آسانه لار د علم ترلاسه کول مسلم حدیث دی راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه او څوک چې پر داسې یوه لاره روان وي چې علم پرې ترلاسه کوي الله رب العزت به ورته د دې کار له امله د جنت لاره آسانه کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د دې خبرې یادونه کړې چې د علم ترلاسه کول داسې یوه لار ده چې د هغې له امله انسان لوړو درجو ته پورته کیږي او د پرهیزګارانو مقام ترلاسه کوي دا له دې امله چې علم الله تعالی ته د رسیدو تر ټولو لنډه لار ده ځکه نو هر څوک چې د علم پر لاره روان وي او انحراف ورڅخه ونه کړي زر تر زره او په لنډه لار الله او جنت رسیږي او په دنیا او آخرت کې ټولې هغه لارې ورته آسانیږي چې بنده پرې جنت ته ځي له دې نه معلومه شوه چې د الله جل وعلا شانهو د پیژندنې او د هغه د رضا او نږدېوالي ترلاسه کولو یوازینۍ لاره هغه ګټور علم دی چې الله رب العزت خپلو پیغمبرانو ته ورکړی و هغوی یې پرې استولي او ورسره یې خپل کتابونه هم نازل کړي و ځکه نو همدا علم دی چې د ناپوهي او شکونو په تیارو کې د هدایت نور ګرځي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې چې د علم د لټون لپاره د کومې لارې یادونه شوې په هغې کې حقیقي او معنوي دواړه لارې شاملې دي حقیقي په دې معنی چې د علماو غونډو ته ورتلل له علماو سره کیناستل د علماو د خبرو اوریدل او معنوي په دې معنی چې علم بیا بیا تکرارول د هغې مطالعه کول او په یادو یادول په دې باندې پوه شئ
که یو څوک د علماو غونډو ته ورځي، که یو څوک د علماو سره ناسته او ولاړه لري، که یو څوک د علماو سره اخلاص لري، که یو څوک ډیر په اخلاص سره د علماو خبرې اوري، الله رب العزت به هغوی ته هم د جنت لاره آسانه کړي. او که یو څوک علم بیا بیا تکراروي، دینی کتابونه مطالعه کوي، او د دې تر څنګ هغه په یادو یادوي، الله رب العزت به هغه ته هم د جنت لاره آسانه کړي. لکه څنګه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ومن سلك طریقا یلتمس فیه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه. همدارنګه د ترمذی حدیث ده، راوی د حدیث حضرت انس رضی الله تعالی عنه ده، هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: کله چې د جنت پر باغونو تیریږئ نو میوې ترې راټولوئ. صحابه و کرام و رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه: اې د الله رسوله، د جنت له باغونو څخه څه شی مراد دی؟ نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایل: د الله رب العزت د ذکر حلقه. د دې حدیث مطلب دا ده، کله چې د ذکر او علم پر حلقو تیریږئ نو هلته کینئ تر څو اجر عظیم او جنت نعیم ترلاسه کړئ. د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په دې وینا کې ذکر او د ذکر په حلقو کې کیناستلو ته هڅونه شوې. همدارنګه د ذکر د لفظ مطلق استعمال شوی، او له ذکر څخه هر هغه ذکر مراد دی چې د الله تعالی د یادونې سبب کیږي، لکه د قرآن کریم تلاوت، د علم مجلس، تسبیح او تحلیل. کوم ځای کې چې د قرآن کریم تلاوت کیږي، که تاسو تیریږئ په هغه مجلس کې کینئ قرآن کریم واورئ. په کومو ځایونو کې چې د علماو کرامو غونډې وي، علمای کرام هلته قال الله او قال رسول بیانوي، کینئ هغه تاسو واورئ. په کوم ځای کې چې د الله تسبیح بیانیږي، یا هلته لا اله الا الله ویل کیږي، تاسو ورسره کینئ ګډون وکړئ، نو دا د جنت د باغونو نه د میوې ټولول دي. الله رب العزت به په دې سره تاسو ته د جنت لارې آسانه کړي. امام احمد صاحب یو حدیث په خپل مسند کې د حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه په روایت سره را نقل کړی. حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه ما فرمایي چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وکړه: اې د الله رسوله، د ذکر د مجالسو ګټه څه ده؟ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: د ذکر د مجالسو ګټه جنت دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې هم د علم ترلاسه کولو ته هڅونه شوې. له همدې امله هر انسان ته ښایي چې د علم لاسته راوړلو لپاره ملا وتړي او د خپل وخت څخه ګټه پورته کړي. په ځانګړې توګه ځوانان باید مخکې له دې نه چې په نورو کارونو کې مشغوله شي د علم د لاسته راوړلو کوشش وکړي، ځکه په ځواني کې علم زر او په سمه توګه ترلاسه کیږي. نن ورځ موږ او تاسو وینو چې زموږ ځوانانو د خپل مصروفیت او د خپل مشغولتیات څه ګرځولی دي. له بده مرغه باید ووایم زه اکثره ځوانان وینم چې په هغو لارو باندې روان دي چې په واقعي توګه باندې هغوی ته د جهنم لارې آسانوي، او هغه لارې چې دوی ته د جنت لارې آسانوي او الله رب العزت دوی په جنت ته داخلوي، د هغو لارو نه دوی غافل دي. د هغو نه یوه عمده لاره هغه د علم ترلاسه کول دي. نن ورځ زموږ اکثر رونه دي چې هغوی به عصري زده کړې کړي وي او تر لوړې کچې پورې به کړي وي، خو چې کله هغه ته د الله رب العزت کلام او قرآن کریم کیښودل شي، هغه به په قرآن کریم باندې نه پوهیږي. او که هغه نه د مانځه د مسائلو په اړه باندې پوښتنه وشي، هغه به د مانځه په مسائلو باندې نه پوهیږي. که د هغه نه د روژې، همدارنګه د حج، د زکات او د جهاد د مسائلو په اړه باندې پوښتنه وشي، په هغو به دوی نه پوهیږي. ناراضۍ که نور نشئ کولی، هغه علم چې په تاسو باندې فرض دی،
چې د خپل دینی امور او مکلفیتونه تاسو په هغو باندې معلومولی شئ، هغه خو تاسو یاد کړئ تر څو چې الله رب العزت تاسو ته د جنت لاره آسانه کړي. دا خبره هم باید څرګندوي چې علم ترلاسه کول تر ټولو مهم او لوی عبادت دی، ځکه نو پاک نیت او اخلاص پکې ډیر ضروری دی. د ابو داود حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې داسې یو علم زده کوي چې د الله رب العزت رضا پرې حاصلیږي خو نوموړی د دې لپاره زده کوي چې دنیا پرې لاسته راوړي، نو د قیامت په ورځ بد بوی هم ورونه رسیږي. تاسو ګورئ هغه علم چې په هغه باندې د الله رب العزت رضا حاصلیږي، که انسان په هغه کې اخلاص ونه لري او هغه د دنیا د راټولولو او د دنیا د جلبولو وسیله وګرځوي، الله رب العزت به هغه د جنت نه دونه لرې کړي چې د جنت بوی به د هغه پوزو ته هم ونه رسیږي. ګورئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من سلک طریقا یلتمس فیه علما سهل الله له به طریقا الی الجنه، څوک چې پر داسې یوه لاره روان وي چې علم پرې ترلاسه کوي، الله رب العزت به ورته د دې کار له امله د جنت لاره آسانه کړي. خو هغه علم چې په هغه باندې د الله رب العزت رضا حاصلیږي، که په هغه کې اخلاص ونه لري بلکې هغه دې لپاره یاد کړي چې زه دنیا لاسته راوړم، الله رب العزت به د جنت دا دونه لرې کړي چې د جنت بوی به هم د هغه پوزو ته ونه رسیږي. الله رب العزت دې زموږ کړنې، زموږ تلاش او زموږ زده کړې او علم د خپل رضا دپاره وګرځوي تر څو چې الله رب العزت موږ ته د جنت لاره آسانه کړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې سخت وعید او سخته رټنه راغلی، او د دین ځان ساتل ګران کاری، ځکه د علم ترلاسه کولو لپاره اخلاص پیدا کول سخت کار دی، او له دې سختي سره مقابله کوونکي خلک هم کم دي. او دا چې له بدی څخه په امن پاتې کیدل او نیکي کول یوازې د الله تعالی په توفیق سره کیږي، نو له الله رب العزت څخه د داسې ګټور علم د ترلاسه کولو سوال کوم چې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه را پاتې دی او بنده پرې جنت ته رسیږي. نن ورځ منګ او تاسې په خپله ټولنه کې وینو او لیدلی به موي چې ډیری خلک په نامه د عالم او په نامه د ملا باندې یادیږي، اما هغه علم چې د الله رب العزت رضا پرې حاصلیږي هغوی دې لپاره نه دی یاد کړی، بلکې د دې لپاره چې دنیا څنګه پې لاسته راوړي او څنګه د خلکو ترمنځ په خپل علم باندې نفاق او شقاق او اختلاف خور کړي. د هغه کسان دي چې د دې ونه الله د دې ونه محمد رسول الله بیزاره دی، او د هغه کسان دي چې جنت بوی بم د دې پوزو ته ونه رسیږي. الله رب العزت دې زموږ علمونه د خپل رضا دپاره وګرځوي، او الله دې موږ ته توفیق راکړي هغه څه چې الله موږ ته راښودلي، هغه موږ ډیر په اخلاص سره، هغه موږ ډیر په صداقت سره، هغه موږ ډیر په مینې سره د الله رب العزت بندګانو ته بیان کړو، او په دې لاره کې د هیچا پروا ونه کړو، او د هیڅ لائم د ملامتیا نه هم ونه یېریږو. مترانو اوریدونکو، جنت ته د تلو د لارو نه یوه لاره د علم ترلاسه کول دي. نو راځئ چې په اخلاص سره لاسونه را ونغاړو، د قرآن او د احادیثو علم یاد کړو تر څو چې الله رب العزت موږ پرې جنت ته داخل کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به هم واورو، خود یوې دمې نه وروست. محبوب تلیل دنیا یا الله، محبوب تلیل دنیا سر استر گی زہر گرجی گران دلان زہر گرجی. درنو اوریدونکو، بیا هم زمنگ سلامونه او نیکی هیلی اومانی. په پاک زړه سره د توحید کلمې ویل، که یو سړی په پاک زړه سره په اخلاص سره د توحید کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله وایي، الله رب العزت به د جنت لاره ورته آسانه کړي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې
د حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه پر روایت سره یو حدیث را نقل کړی. ابو موسی اشعری فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه دخل الجنه. څوک چې په رښتینې زړه د دې خبرې ګواهي ورکړي چې الله تعالی پرته بل حقیقي معبود نشته هغه جنت ته داخلیږي، یعنی ډیر په اخلاص سره، ډیر په مینې سره، او ډیر په صداقت سره لا اله الا الله وایي، الله رب العزت به هغه ته د جنت لاره اسانه کړي، الله به جنت ته داخل کړي. یعنی دا چې د بنده په زړه کې د الله تعالی معبودیت، عظمت او جلال، ویره او هیبت، هیله، احترام او توکل کلک شي، او له دغو شیانو څخه یې زړه ډک شي، او له هغه پرته له ټولو مخلوقاتو څخه د معبودیت تصور نفی شي، او کله چې پر بنده دغه حالت راشي نو هغه بیا یوازې د الله د اطاعت لپاره خپل غړي کاروي. نو چې د الله رب العزت د اطاعت لپاره خپل غړي وکارول، بیا به د الله رب العزت لپاره هم دا کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو الله رب العزت به په دې باندې ده ته د جنت لاره آسانه کړي، او الله رب العزت به جنت ته داخل کړي. د الله رب العزت ناخوښ شیانو خوښول او خوښ شیان یې نه خوښول په حقیقت کې د ګناه په لور تلل او ګناه ته وده ورکول دي. هغه څه چې الله رب العزت نه خوښوي تی خوښوي، او هغه څه چې الله رب العزت خوښوي تی نه خوښوي، دا حقیقت کې د ګناه په لور تلل دي او ګناه ته وده ورکول دي. ځکه کله چې انسان خپلو خواهشاتو ته د الله پر محبت او ویره ترجیح ورکړي، په توحید کې عیب او نقصان پیدا کیږي. نو راځئ چې د الله رب العزت محبت ته او د الله رب العزت ویرې ته په خپلو خواهشاتو باندې ترجیح ورکړو، تر څو زموږ په توحید کې کاملتیا راشي او هغه نقصان لرې شي. ډیری خلک دي زموږ په ټولنه کې هغه حق نه بیانوي، د توحید مسأله نه پیش کوي، د دې لپاره چې فلانی خفه نه شي، د دې لپاره چې خلک په ما باندې دا او دا او دا نوم کښېنوي. او حال دا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها حدیث دی، چا چې الله راضی که او د الله مخلوق خفه که، هم به الله تی راضی وي او هم به د الله مخلوق تی راضی وي. او چا چې الله رب العزت خفه که او د الله مخلوق خوشحاله که، هم به الله تی خفه وي او هم به د الله مخلوق تی خفه وي. دا تجربه ثابته کړي، او تاسو به هم په خپلو سترګو باندې لیدلی وي، هغو داعیانو او بلونکو او دعوتګرو چې په خپل بلنه کې د چا پام نه دی ساتلی، د چا پروایې نه ده کړې، د الله کلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث یې په زغرده باندې بیان کړي، الله هغو ته عزت ورکړی دی. او هغو کسانو چې د خلکو فرمایشتونو ته یې کتلي او دې ته یې کتلي چې فلانی او فلانی زمانه خفه نه شي او په ما باندې څوک کمه نوم کښېنوي، الله هغه په ټولنه کې ذلیله کړي او لا به هم ذلیله شي. دا د دنیا ذلت دی. په کومه ذلت کې چې الله رب العزت دوی په آخرت کې گرفتار کوي، موږ او تاسو ټول به د هغه انتظار باسو. کله چې انسان د خپلو خواهشاتو ته د الله پر محبت او ویره ترجیح ورکړي، نو په دې سره بنده په ځینې واجباتو کې تفرید کوي، یعنی کمی کوي، او ځینې وخت بیا ګناه هم ترې کیږي. خو هغه زړه چې د الله رب العزت توحید په کې کلک شوی وي، نو د هغه ټول فکرونه او کړنې د الله خوښۍ لپاره ترسره کیږي. الله رب العزت دې زموږ په زړونو کې خپله توحید کلک کړي، ځکه کله چې د الله رب العزت توحید زموږ په زړه کې کلک شه، زمان ټول فکرونه او زمان ټول کړنې به د الله رب العزت د خوښۍ او د رضا لپاره ترسره کیږي. له دې څېړنې څخه معلومه شوه چې په کوم زړه کې چې د دې کلمې لپاره ځای پیدا شي، یعنی د لا اله الا الله لپاره ځای پیدا شي، او بنده د دغې کلمې غوښتنو ته پر خپلو نفسي خواهشاتو ترجیح ورکړي، هغه ته په مخکېني حدیث کې جنت ته د ننوتلو زیری ورکړی شوی. او هغه زړه
چې خپلو خواهشاتو ته د دې کلمې پر غوښتنو ترجیح ورکوي، نو په توحید کې کموالی راځي او زیانمن کیږي، او داسې کړنه په حقیقت کې د پټ شرک یو ډول دی. الله ربالعزت دې موږ د خفي شرک نه وساتي. که یو څوک داسې وي چې د دې کلمې اقرار هم کوي او بیا هم دوزخ ته ولاړ شي، نو دا به له دې امله وي چې کلمه به یې په ریښتیني زړه نه وي ویلې، ځکه څوک چې دغه کلمه په ریښتیني زړه سره، په اخلاص سره، په صداقت سره ووایي، د نورو شیانو مینه یې په زړه کې نه پاتې کیږي، یوازې له الله تعالی سره مینه کوي، یوازې له هغه څخه تمه کوي، یوازې پر هغه توکل کوي، او هیڅکله د خپلو نفسي خواهشاتو تر اغیز لاندې نه راځي. خو کله چې له الله تعالی پرته بل څوک په زړه کې ځای ونیسي، نو د کلمې په ریښتینولي کې کمای او نقصان راځي. د دې ټولو خبرو سره سره بیا هم د ریښتینولي معنا دا نه ده چې انسان به هیڅ ګناه نه کوي، بلکې معنا یې دا ده که ګناه ترې وشوه د هغې کفاره دې ادا کړي، یعنی توبه دې وباسي. نو زه دا تاسې ته په ډاګه وایم که یو څوک ډیر په اخلاص سره او ډیر په صداقت سره د توحید کلمه ووایي، الله رب العزت به هغه ته د جنت لاره آسانه کړي. او د دې تر څنګ که د هغه نه څه ګناوې کیږي، نو ژر تر ژره دې د تضرو او د عاجزي لاسونه خپل رب ته پورته کړي، او د خپلو ګناهونو بښنه دې د خپل رب نه وغواړي. امید دی الله رب العزت ورته بښنه کوي. نو درنو اوریدونکو، د علم ترلاسه کول هغه شی دی چې په هغه باندې الله رب العزت موږ ته د جنت لارې آسانه کوي. همدارنګه په اخلاص سره او په صداقت سره او ډیر په ریښتینولي سره د توحید کلمې ویل هغه څه دي چې په هغه باندې الله رب العزت موږ ته د جنت لاره آسانه. د الله رب العزت نه ځان لپاره او تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د اخلاص او د صداقت غوښتنه کوم، او د الله رب العزت نه دا توفیق غواړم چې موږ ته د علم د ترلاسه کولو توفیق راکړي، او همدارنګه زموږ په زړونو کې په اخلاص او صداقت سره دا ځای پیدا کړي چې ډیر په مینه باندې د توحید کلمه ووایو، تر څو چې الله رب العزت په دې باندې موږ ته د جنت لارې آسانه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند د نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. سترګې زهیر ګرځي، ګران بلال زهیر ګرځي، زه د شام والو ته په سلګو او په ژړا، محبوبې تلې له دنیا، یا محبوبی تلی لدنیا، سر سر گی زہر گرجی، گران بلان زہر گرجی.